دا حدیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه معلومیږي چې یو وختونه داسې دي چې په هغې کې دعا الله خامخا قبلوي او الله هغه دعاګانې په هغه ټیمونو کې چې وغوښتلی شي الله یې نه رد کوي. اول نمبر حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الدعاء لا يرد بین الاذان والاقامه فادعوا. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د اذان او د اقامت په منځ کې دعا الله نه رد کوي، الله یې قبلوي. نو د الله نه دعا غواړئ. کله چې اذان وشي د اقامته پورې نیمه ګنټه ټیم دی، 20 منټه ټیم دی، پاو وخت ټیم دی، په دغه کې دعا چې څوک وغواړي الله یې وله نه رد کوي. دویم په سجده کې څوک د الله نه دعا وغواړي، نوافلو کې سجده کوي او په هغې کې د الله نه دعا وغواړي یا په عام خاص یو سجده ولګوي، ځان له سجده ولګوي او په هغې کې د الله نه دعا وغواړي. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فاکثر الدعاء. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د ټولو نه نږدې بنده الله ته په هغه وخت کې چې کله دا بنده په سجده کې نو د الله نه دعا غواړئ، ځکه دغه وخت کې دا بنده الله ته ډېر نږدې دی، الله یې دعا قبلوي. دریم چې دعا الله قبلوي، نبي صلی الله علیه وسلم فرمایي إن في الجمعة لساعة لا يوافقها مسلم يسأل الله فيها خيرا إلا أعطاه إياه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د جمعې په ورځ باندې یو خاص یو ګړی دی، یو ټیم دی، یو وخت دی، یو ساعت دی چې په هغې کې بنده د الله نه څه شی مو غواړي الله یې وله ورکوي. دغه ټیم کم ټیم دی؟ علما فرمایي دغه د جمعې په ورځ باندې چې کله مازدیګر نواله تر د نور د ډوبېدلو پورې دغه وخت کې چې بنده دعا وغواړي د الله نه الله یې وله دعا قبلوي. بله کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې تاسو د بانګي اواز واورئ، بانګي اذان وکړي، اواز وکړي او په هغه وخت کې یو بنده دعا وغواړي الله یې وله قبلوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي واذا سمعتم صياح الديك فاسألوا الله تعالى من فضله فإنها رأت ملكا. رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې بانګي اواز وکړي نو په دغه وخت کې تاسو د الله نه دعا غواړئ، ځکه هغه ملک ولیدله، هغه کې ملک هم راغلی دی په دغه ټیم کې، نو د الله نه دعا غواړئ الله یې قبلوي. بل په حدیث کې په یو حدیث کې دوه ځایونه نور راغلي دي چې په هغې کې الله پاک دعاګانې قبلوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي سنتان ما تردانې، دوه دعاګانې دي چې الله یې نه رد کوي. یو الدعاء عند النداء، دعا په وخت د اذان کې چې کله اذان کېږي اذان شروع دی او ته دعا ووارې. او دویم وتحت المطر، کله چې باران شروع دی او د بارانه په وخت کې ته د الله نه دعا وغواړې، باران وریږي او د الله نه دعا وغواړې الله یې نه رد کوي، الله یې قبلوي. اووم نمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من تعارى من الليل، څوک چې د شپې رایږ شو او دا یې ویل چې لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، او بیا یې دا ویل چې الحمد لله سبحان الله لا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوة الا بالله. دا الفاظ ویل او دا کلمات ویل او ثم قال اللهم اغفر لي، بیا یې داسې ویل چې الله ما معاف کړي، او دعا یا یو بله دعا وغوښتله نو استجیب له، الله به د دې بنده دا دعاګانې قبولې کړي، الله به وله دا دعا نه رد کوي، الله یې وله خامخا قبلوي. دا اووه وختونه داسې دي چې په دې کې الله پاک د انسان او د یو مسلمان بنده چې کله شرعي دعاګانې او د حرامو دعا نه غواړي نو الله پاک یې وله دعاګانې قبلوي.